حفل السعادة والربيع الداني والخير والأفراح والإحسان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قدرمنو اوریدونکو، د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د سیرت مبارک دریم برخه نن تاسو ته وړاندې کوو په توفیق سره د الله جل جلاله. لیکوال او ترتیب کوونکی مولانا حبل الله المتین، ویناوال مولوی عبید الله. والحافظات كما اللآلئ بينهم. قدرمنو اوریدونکو، د ابوبکر رضی الله عنه دریم لقب عتیق دی. د ابوبکر رضی الله عنه یو نوم د جاهلیت په زمانه کې هم عتیق و. خلکو به د ډیرو خوبیانو په وجه ورته دا نوم اخستی. هغوی ورڅخه دا معنا اخستله چې مخ یې د شرم او عار څخه په امان دی. خو بیا په اسلام کې هم ورته همدا نوم اخستل کېدی. د عبدالله بن زبیر رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به ورته عتیق وایه، یعنی د دوژخ څخه آزاد سوی، ځکه چې د عشره مبشره څخه و، د هغو کسانو څخه و چې د جنت زیری ورکول سوی و. د عائشه رضی الله عنها څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام رضی الله عنهم سره زما د کور په انګړ کې ناست و او زه دننه وم. زما پلار تشریف راوړی. کله چې راښکاره سو، رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل که تاسو غواړئ داسې نفر ووینئ چې د دوژخ څخه آزاد وي، نو عتیق یعنی ابوبکر رضی الله عنه دی. د عتیق کلمه یې ورته واخستله. حبیشه رضی الله عنه فرمایی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به ابوبکر رضی الله عنه ته ویل چې د عتیق او صدیق نوم الله جل جلاله درته غوره کړی دی. قدرمنو اوریدونکو، کله چې ابوبکر رضی الله عنه د کفارو د وهلو څخه لږ روغ سو، بیا به بیت الله شریف ته تلی او هلته به عبادت کوي او د عبادت سره به یې ژړل. خو د ده په تلاوت او لمانځه کې دومره خوږوالی و چې د مشرکینو نارینه او ښځې به ورته ودرېدل او فکر به ورته وړي وه. دوی پوهېدله چې دا دین حقیقي دین دی، خو د مشرانو له ویرې به چپ وه. خو مشرکینو به ځوانانو ته ویل چې مه یې پرېږدئ چې عبادت وکړي. هماغه و چې ابوبکر رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل زه د دې وطنه څخه بل ځای ته ځم، دلته د عبادت خوندونه نسم اخستی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته حبشې ته د تللو اجازه ورکړه. په همدې نیت د کوره ووتی. په لاره کې پر یو قوم باندې تېرېدی چې دا قوم په هغه علاقه کې و چې د برکې غمات په نامه یادېدی. د هغه قوم مشر ابن دغنه په مخه ورغی. غږ یې ورباندې وکړ ابوبکر رضی الله عنه چیرې ځې؟ په خیر. ابوبکر رضی الله عنه ورته په غمجن اواز باندې وویل خپل قوم د مکې څخه راوشړلم. ابن دغنه ورته وویل ستا قوم هغه څوک راشړي چې د غریب سره مرسته کوي، کونډې او یتیمان پالي، مظلوم د ظالم څخه ژغوري، درواغ نه وایي، د ښه نسب خاوند دی. نه داسې نسي کېدلی. راځه بیرته راوګرځه، زه امن درکوم. تر لاس یې ونیوی، بیرته مکې مکرمې ته راغلل. اول وار ابن دغنه په بیت الله شریف کې اعلان وکړ چې ما ابوبکر رضی الله عنه په امن کړی دی. بیا د مکې د سرسختو مشرکینو پر کورونو وګرځېدی. ټول یې خبر کړل چې که هر چا ابوبکر رضی الله عنه ته نقصان ورسوي خیر یې نسته. ټولو د هغه خبره ومنله، خو یو شرط یې پر کښېښودی چې په حرم شریف کې به عبادت نه کوي، په کور کې به خپل منځ او تلاوت کوي. ابن دغنه ابوبکر رضی الله عنه ته وویل همداسې وکړه. نو ابوبکر رضی الله عنه د خپل کور په ساحه کې یو کوچنی مسجد ځان ته جوړ کړي، هلته به یې عبادت کوي. خو په دومره ښکلي اواز به یې تلاوت کوي چې ډېر مشرکین به یې لیدو ته ودرېدل او ویل به یې والله چې دغه دین حق دی، خو د ویرې یې اظهار نسو کولی.
آخر مشرکینو ته دا کار سخت تمام سو چې که همداسې ډلې ډلې خلک د ده د تلاوت و اورېدو ته ودرېږي نو کیدای سي ټول اسلام قبول کړي. نو و ابن الدغنه ته ورغلل چې ته ابوبکر رضی الله عنه ته ووایه چې یو چیرې په پټ ځای کې عبادت وکړي. نږدې دی چې د ټولې مکې مکرمې خلک خراب کړي. زموږ خلکو خپل کارونه پرې ایښي دي، د ده لیدو ته ولاړ وي. ابن الدغنه راغی ورته یې وویله یا ابوبکر رضی الله عنه، یا خو ته خپل عبادت چیرې په پټ ځای کې کوه او یا زه در څخه خپل امن بیرته اخلم چې دوی هر کار در سره کوي نو کوي به یې. ابوبکر رضی الله عنه ورته وفرمایل ته دې خپل امن بیرته واخله، زه فقط د خپل رب څخه امن غواړم، زه عبادت نسم پرېښودلی. ابن الدغنه خپل امن بیرته ورڅخه واخستی. ابوبکر رضی الله عنه بیا د تکلیفونو ګالل پر ځان ومنل. ابوبکر رضی الله عنه فرمایي ما په جاهلیت کې هم شراب نه دي څښلي، د بوتانو عبادت مې نه دی کړی، زنا سود او دوکه مې نه ده کړې، درواغ مې نه دی ویلي. ابوبکر رضی الله عنه فرمایي چې یوه ورځ د جاهلیت په وخت کې پلار راته وویل چې پلانۍ بتخانې ته مې ورسوه. هغه ړوند و، ما ډېرې بهانې ورته وکړې خو هغه مجبور کړم. کله چې مې بوتلی هغه خپل په کار مشغول سو. زه یو غټ بت ته ورغلم، هغه ته مې وویل وږی یم، د خوراک دپاره کوم څه راکړه، خو جواب یې رانه کوي. بیا مې جامې ورڅخه وغوښتلې چې جواب یې رانه کوي، نو په یوه غټه ډبره مې پر دا مخ باندې وویشتی او پړ مخ یې راپرېوتی. ابوبکر رضی الله عنه فرمایي ما د شام د تجارت په سفر کې یو خوب لیدلی و، نو په ډېرې بې صبرۍ سره د هغه خوب رښتیا کېدو ته په تمه وم. قدرمنو اورېدونکو، د ابوبکر رضی الله عنه د سیرت مبارک درېیمه برخه پر همدې ځای ختموو. تر بیا راتلو مو پر یوه الله جل جلاله سپارو. والخير والأفراح والإحسان فكتاب رب العالمين ظلاله